حدیث مبارک کے راضی د جمعات دومره فضیلتی چې سړی کور او دسو کې او مانزه طرف ته را روان شي یو قدم والی یو ګناه معاف شي او الله ورله په جنت کې یو درجه ورکړي او چې دې جمعات ته راشي او اوداسه کې لاناس فرشته وی اللهم صل علیه اللهم ارحمه یا الله په در رحمتونه راولېږه او یا الله په در رحم وکړه او بیا دې ناستې د مانزه په انتظار کې څومره ټیم چې د انتظار د مانزه وکړو دومره ټیم الله دله د مانزه مره اجر ورکړي چې په جومات کې ناستې او د مانزه په انتظار کې ناست دا عبس مه ګڼئ چې سړی راشي سحر او مانزه ته پو شل منټه پاتې او دی غلی ناستي د مانزه په انتظار کې دته دومره اجر میلاویږي لکه دی چې مونځ کوي د مونځ عمره اجر ورله الله ورکړي نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو تو فرمایل وی چې کم سړی ووینئ چې ډیر جماعت مسجد ته ډیر ځي راځي ډیر مسجد ته رواني وی فاشهدوا له بالایمان د دې سړي د ایمان ګواهي ورکئ دته مؤمن وایي چې دی جماعت ته ډیر ځي راځي نو مونځ او بیا په مسجد کې او بیا په جماعت سره کول چې څومره انتظار د مانځه ته کړی هغه عمره ټیم به درته د مانځه اجر میلاوي فرشته وی الله رحمتونه پرې راولېږي دا دعا فرشته په بیټک کې نه کوي دا په کور کې نه کوي دا په جماعت کې دی په اوداسه کې ناستې نو فرشته وی الله رحمتونه پرې راولېږي او الله رحم پرې وکړي د دې نه به بل سخت وعید وي چې د دواړو جهادو سردار په خپله وفرمایل وی چې د مانځه دپاره یو کس ته ووایم چې ته اذان وکړه بیا د مانځه ټیم شي او زه یو کس ته ووایم چې ته مونځ وکړه او زه لرګي را جمع کمه او د هغې کسانو اور هغې کورونو ته ورته کم چې هغه د جماعت په ټیم کې په کورونو کې مونځ کې او جمعې ته نه حاضري وایم چې کور ته اور ورته کم